تر نامعلومی نیټه د بین الافغانی خبرو د ځنډیدو امکان د بندیانو خلاصون سره د مخالفت له امله د مذاکراتو د ځنډیدو امکان دی. طالبان هغوی بیا همدغه یو موقف ده چې د پنځه زره بندیانو اخیری کس چې تر سوله زندانه دی راوتلی دوی بین الافغانی مذاکراتو ته نه حاضریږي. د سولې خبرو کې پر ځنډ د ولسي جرګې اندېښنې. د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي حکومت د سولې اراده نه لري او په لوی لاس دغه بهیر ځنډوي. حکومت ته میبینیم که اراده صلح نداره. او د چین سویلی سمندر ته د امریکا د جنگی بیړیو ورتګ بیجینګ غوسه کړی. د چین بهرنیو چارو وزارت وایي دا کار د سیمې سول او ثبات له خطر سره مخامخ کوي. سلامونه، وخت مو بخیر درنو لیدونکو. تاسو را بولم تر دې مهال مهم او ورستیو خبرونو ته. زه محمد نسیم ستنگزایم. تر نامعلوم وخت پورې د سولې بین الافغانی مذاکراتو د ځنډیدو امکان دی. کابل نیوز ته د رسیدلو معلوماتو په اساس ټاکل شوی وه چې د سولې بین الافغانی خبرې د جولای په 15مه نیټه دوحه کې ترسره شي، خو ویل کېږي چې د 15000 طالب بندیانو له جملې د 590 له آزادولو سره د افغان حکومت د مخالفت له امله ښایي مذاکرات تر نامعلوم وخت پورې وځنډیږي. د طالبانو د قطر دفتر ویان سهیل شاهین کابل نیوز ته وویل چې افغان حکومت د سولې خبرو د ځنډولو لپاره له مختلفو بهانو او تکتیکونو استفاده کوي چې د اقداماتو د سولې پروسه ځنډولې ده. پرون د زندانونو د تنظیم ادارې اعلان وکړ چې د طالب زندانیانو 15000 کسیز لیست کې شاوخوا 600 د حق العبدی، اخلاقی او نورو جرایمو دوسیې لري چې دوی به آزاد نه کړي. د ولسمشر ویاند وایي که طالبان د نمونو لیست او څیرو په اساس د بندیانو آزادول غواړي، د دوی موقف هماغه دی چې د زندانونو د تنظیم ادارې مسؤلانو اعلان کړی دی. د طالبان او افغان حکومت ترمنځ په نږدې وختونو کې د بین الافغاني مذاکراتو لپاره هیلې ډېرې وې. خو د سولې توافقنامې په اساس د یو شمېر بندیانو له آزادولو سره د افغان حکومت د مخالفت له امله تر نامعلوم وخت پورې د بین الافغاني خبرو د ځنډیدو امکان دی. کابل نیوز ته رسیدلي معلومات ښیي چې ټاکل شوی وه د سولې بین الافغاني خبرې د روانې جولای میاشتې په 15مه ترسره شي، خو د افغان حکومت له لوري د 15000 بندیانو له جملې څخه د 590 هغو له آزادولو د حکومت تر مخالفت وروسته تر نامعلوم وخت پورې د بین الافغاني خبرو د ځنډیدو امکان دی. د سولې له مذاکراتو با خبره کسان وایي چې افغان حکومت به له طالبانو د بندیانو بل لست وغواړي، خو داسې ښکاري چې طالبان د دوحې توافقنامې په اساس د پاتې بندیانو پر آزادولو ټینګار کوي او د دویم لست له ورکولو ډډه کوي. افغان حکومت یو ځل بیا اخیری هڅه کوي چې د بندیانو په مسائلو کې طالبانو ته وایي چې یو شمېر بندیان دې خوشی کېدلو نه دي، تاسو د دې په مقابل کې یو بل لست راکئ. خو طالبان هغوی بیا همدغه یو موقف ده چې د 15000 بندیانو اخیری کس چې تر سوله زندانه نه راوتلی دوی بین الافغاني مذاکراتو ته نه حاضریږي. پورته مهال د طالبانو د قطر دفتر وایان سهیل شاهین کابل نیوز ته وویل چې افغان حکومت د سولې خبرو د ځنډولو لپاره له مختلفو بهانو او تاکتیکونو استفاده کوي چې د افغانانو د اراده خلاف دغو اقداماتو د سولې پروسه ځنډولې ده. دا په لوی لاس د سولې پروسې د ځنډولو په معنا ده او د ولست اجتماعي غوښتنو په خلاف ده. اوس هم د سولې پروسه د داسې تاکتیکونو او پلمو په وجه ځنډیږي. بل افغاني مذاکراتو پیل به د متباقي بندیانو د خلاصون د پروسې څخه مستقیما وروسته پیل شي او داسې ښکاري چې د یوې میاشتې نه په کمه موده کې به دغه مذاکرات د طالبانو او
د نور افغانان ترمنځ پیل شي. پرون د زندانونو د تنظیم ادارې مسؤلانو ویل چې د طالبانو د 15,000 زندانیانو له جملې 1590 طالبان ځکه نه آزادېږي چې حق العبدي دوسیې لري او ځینې په اخلاقي فساد او نورو جرایمو تورن پیژندل شوي دي. ولسمشرۍ ماڼۍ هم د زندانونو د تنظیم ادارې چارواکو خبرې تاییدوي او وایي ښایي د آزادېدونکو طالبانو شمیر 15,000 ته ورسیږي، خو کله چې طالبانو د نومونو، څیرو او افرادو په توګه د خپلو بندیانو آزادولو باندې ټینګار لري دا کار شونې نه دی. ارګوای د دوی موقف هماغه دی چې د زندانونو د تنظیم ادارې رئیس اعلان کړی دی. تعداد یا شمار را که طالبا خواهان از او بودن که 5,000 است، حکومت ممکن ما به او حد برسیم، اما اگر روی افراد صحبت میشه، روی چهره ها صحبت میشه، روی اسم صحبت میشه، طبعا بازو چالش های را داره که مسئول زندان ها او را ارائه کرد. تر نامعلوم نیټه د سولې بین الافغاني خبرو د ځنډېدو امکان داسې مهال دی چې تمه وه د روانې میاشتې پر 15مه د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ مخامخ خبرې په دوحه کې پیل شي، خو اوس د دې پروسې د ځنډېدو احتمال بېلابېلې پوښتنې راپیدا کړې دي. د 15 ولایتونو لپاره نوی والیان ټاکل شوی دی. د سیمه ایز ارګانونو خپلواک اداره وایي د هیواد 15 ولایتونو خوست، سمنګان، نورستان، لغمان او بغلان ته نوی والیان ټاکل شوی دی. د سیمه ایز ارګانونو د خپلواک ادارې د خبرپاڼې له مخې دغې ادارې په وړاندیز او د ولسمشر د حکم په اساس صدیق پتمن د خوست، داود کلکانی د سمنګان، عبدالغفور ملکزای د نورستان، رحمت الله یارمل د لغمان او تاج محمد جاهد د بغلان د نوی والیانو په توګه ټاکل شوی دی. صدیق پتمن تر دې وړاندې د پوهنې وزارت تدریسي مرستیال، داود کلکانی د ولسی جرګې غړی، عبدالغفور ملکزای د بادغیس والی، رحمت الله یارمل د زابل والی او تاج محمد جاهد د ولسمشر سلاکار و. د ولسی جرګې غړي د سولې خبرو د ځنډېدو په تړه اندېښنه ښیي او وایي حکومت د سولې او مذاکراتو لپاره اراده نه لري. د ولسی جرګې ځینې غړي پر حکومت نیوکه کوي چې د سولې پروسې او بین الافغاني مذاکراتو لپاره اراده نه لري، په داسې حال کې چې خلک په ورځني ډول قرباني ورکوي. وکیلان ولسی جرګې ته د باور رایې اخیستنې لپاره د کابینې معرفي د جدي اندېښنې وړ ګڼي چې له امله یې په ادارو کې د سرپرستانو له لورې خپلسري قانوني کړنې غیر قانونی کړنې دوام لري. د دې جرګې غړي په اداري حیات نیوکه کوي چې پر فساد ځینو تورنو مسولینو ته یې تقدیرنامې ورکړي، خو د ولسي جرګې اداري حیات په دې تړاو بې خبري ښیي. د حکومت له لوري د پاتې 1100 طالب بندیانو له ډلې د 1590 بندیانو نه خوشې کېدو پریکړه د سولې پروسې او بین الافغاني مذاکراتو ځنډولو په معنا تعبیرېږي. کابل نیوز ته رسیدلی معلومات ښایي چې د حکومت د همدغو اقداماتو له امله د سولې بین الافغاني خبرې ځنډېدلې دي. د ولسی جرګې ځینو غړو چې د نننۍ عمومي ناستې امتیازي ساعت پر مهال خبرې کولې، حکومت باندې نیوکه وکړه چې د سولې لپاره اراده نه لري، په داسې حال کې چې په ورځني ډول خلک قرباني ورکوي. وقتی که جنگ نمیتانیم که ما با جنگ به یک نتیجه برسیم، دیگه بهترین گزینه می است که صلح است و باید که ما کلگی ما درباره صلح کار بکنیم. حکومت میبینیم که ارادی صلح نداره. د حکومت له لوري ولسی جرګې ته د باور رایې اخیستو لپاره د کابینې نه معرفي کېدو په تړاو لا هم نیوکې پر خپل ځای دي. د ولسی جرګې ځینې غړي په حکومت کې د سرپرستۍ دوام او د سرپرستانو له لوري په ادارو کې د کارکوونکو ګمارنې او انفکاک د قانون او حکومتوالۍ خلاف عمل بولي. امی دو هفته کابینه را هرچی عاجلتر به پارلمان معرفی کنه که واقعا حکومت در یک خلای قدرت به سر میبره. بر اساس سلیقه های شخصی و عقده های شخصی افراد در جابجا میکنه. این موضوع باعث نگرانی یک تعدادی که بر اساس لیاقت و شایستگی در داخل وزارتخانه ها دارن کار میکنن، این نگرانی به وجود آمده. تعداد سرپرست وزرا که به شکل غیر قانونی با تغییر تبدیلی های مامورین خیش دست میزنن و یک ترس و عشت را به مامورین به بار آوردن مایه نگرانی ماست.
د هرات ولایت ګمرک کې د فساد په تړاو تر اندیښنو وروسته د ولسی جرګې غړي وایي چې له فاسدو چارواکو د څوک ملاتړ نه کوي. وکیلان د ولسی جرګې په اداري هیئت نیوکه کوي چې پر فساد ځینو تورنو مسؤلینو ته یې تقدیرنامې ورکړي دي، خو د جرګې اداري پلاوی په دې تړاو بې خبري ښایي. یا د ګمرک رئیس پر حق باندې دی یا اداري پلاوی معامله کړې ده، د یو څو پیسو په مقابل کې معامله کړې ده، پیسې ځینې اخیستې دي، او یا د بودیجې کمیسون پر حق باندې نه. موږ سره مکمل اسناد شته دي چې په کوم اسناد موږ د عمل فکره سره والی ته اوس د نایب د اول د ولسی جرګې دې ته لار ته یا گزارش ورکړي د ده پاکوالی ثابت کړي، یا زموږ کمیسون چې پر راس کې زه یم گزارش ورکوم د ده لا ثابتومه. رئیس جمهور معمول خروج می سازد و اعتداری تقدیر می کند. اعتداری که چنین کاری را انجام داده پاسخ بده. ما خود جریان نیست. د ولسی جرګې غړو د نننۍ ناستې پر مهال له امنیتي بنسټونو وغوښتل چې د غزنی ولایت امنیتي وضعیت نازک دی او د تیرو کلونو خونړیو پیښو تکرار څخه د مخنیوي لپاره دې اړین ګامونه واخلي. د مصالحې عالی شورا رئیس وای په نږدې راتلونکي کې پاکستان ته سفر کوي. د مصالحې عالی شورا وای په کابل کې د پاکستان سفیر عبدالله عبدالله ته بلنه ورکړې چې اسلام آباد ته سفر وکړي او نوموړي هم چمتووالی ښودلی چې په نږدې راتلونکي کې پاکستان ته سفر کوي. د مصالحې عالی شورا له لوري په خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې پاکستان ته د افغان سولې له هڅو چې پاکستان د افغان سولې له هڅو ملاتړ کړی او ډاډې ورکړی چې په دې برخه کې هر راز همکارۍ ته چمتو دی. پاکستان ویلی د بین الافغانی مذاکرات ملاتړ کوي او تمه ده چې ژر پیل شي. د امریکا او طالبانو ترمنځ سولې توافق تر لاسلیک وروسته ترهګرو ډلو بیا په پاکستان کې د خوندي مرکزونو جوړول پیل کړي. د پاکستان د یو غیر دولتي انسټیټیوټ د تازه راپور پر اساس په افغانستان کې د سولې هڅو له چټکېدو وروسته ترهګري ډلې هڅه کوي په پاکستان او د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې خوندي مرکزونه جوړ کړي او په وروستیو کې تحرکات زیات شوي دي. شنونکي او د ولسی جرګې غړي وایي پاکستان لا هم د افغانستان په سوله کې خپلو ګټو ته لومړیتوب ورکوي او هڅه کوي یو شمېر ترهګري ډلې له ځان سره د فشار وسیلې په حیث وساتي. په داسې حال کې چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې توافق تر لاسلیک وروسته تمه وه چې د روانې جګړې شدت کم او سوله به ټینګه شي، خو داسې ښکاري چې د سیمې یو شمېر هیوادونه لا هم له ترهګرو ډلو ملاتړ کوي. د پاکستان د یو غیر دولتي انسټیټیوټ د تازه راپور پر اساس په افغانستان کې د سولې هڅو له چټکېدو وروسته ترهګر ډلې هڅه کوي په پاکستان او د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې خوندي مرکزونه جوړ کړي او په وروستیو کې تحرکات زیات شوي دي. د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې توافق تر لاسلیک وروسته چې په افغانستان کې د سولې لپاره هڅې څومره زیاتېږي، په همدې اندازه په ترهګرو ډلو فشار زیاتېږي او دوی اړ دي چې خوندي مرکزونه پیدا کړي. د دوی لپاره اوس مهال پاکستان او د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې قبایلي سیمې خوندي ځایونه دي او په دې وروستیو کې هلته تحرکات زیات شوي او مرکزونه یې د زیاتېدو په حال کې دي. د چارو شنونکي وایي دا مهال د پاکستان په ډېری مهمو ښارونو کې د طالبانو تر څنګ نورې ترهګرې ډلې هم آزاد فعالیت کوي، خو د پاکستان حکومت یې پر وړاندې هیڅ اقدام نه کوي. شنونکي او د ولسی جرګې غړي وایي پاکستان لا هم د افغانستان په سوله کې د خپلو ګټو په فکر کې دی او هڅه کوي چې یو شمېر ترهګرې ډلې له ځان سره د فشار وسیلې په حیث وساتي. پاکستان موضوع سلک بسیار ګرم میشه، و سلیقای شخصی خود دارن، سلیقای منافع بس پاکستان دارن. امروز رسا افغانا در تمام پاکستان آزاد گشت و گذار دارن. هیچ نوع تعهداتی را که پاکستان با جامعه بین‌المللی به خصوص ایالات متحده آمریکا تعهد کرد در رابطه با از بین بردن تروریسم و لانه‌هایش تا حال صادق نبوده. هم لانه‌هایش به جایش است، هم مرکز تمویل تجهیز در پاکستان است و همچنان در مناطق سرحدی فعلا طالبان را تجهیز میکنند. متاسفانه ما گوسم لامدغ وضعیت نه لیک مهم نگران یو شته سنه چې بیا افغانستان د صلح نږدې کېدلو په وخت کې د افغانستان وضعیت بل طرف ته لاړ شي او ګاونډیان دلته باید صادقانه قدم واخلي د افغانستان د راتلونکي لپاره. د زموږ په نظر ناټو او ملګري ملتونه او امریکا روسیه ته په کار دي چې د افغانستان په ګاونډیانو فشار واچوي تر څو د افغانستان په صلح کې ژمن ده او صادقانه قدم واخلي.
د پاکستان حکومت د دې راپور په تړاو څه نه دی ویلي، خو په دې وروستیو کې د امریکا متحده ایالاتو هم یو ځل بیا پر پاکستان تور پورې کړی چې له ترهګرو ډلو ملاتړ کوي. امیر روغتیا وزارت وایي افغانستان کې د ښځو په پرتله نارینه زیات په کورونا وایرس اخته شوي دي. د یاد وزارت ویان په کابل کې د یوې خبري غونډې پر مهال وویل چې هیواد کې پر کورونا د اخته کسانو 22% نارینه او 28% ښځې دي، چې په ویناي نارینه وو کې ډیر هغه کسان کورونا نیولي چې عمر یې د 28 او 30 کلونو ترمنځ دی. په ورته مهال د عامې روغتیا وزارت چارواکي وایي خلک دې د کورونا وایرس درشل کې د ماشومانو له زیږولو ډډه وکړي. چارواکي وایي افغانستان کې پر کورونا وایرس د اخته کسانو شمیر له 33,000 اوخته او له دې ناروغۍ د وفات شویو کسانو شمیر هم د ګاونډي هیوادونو په پرتله ډیر کم دی. د عامې روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې د نورو هیوادونو په څیر افغانستان هم یو له هغو هیوادونو څخه دی چې د ښځو په پرتله ډیر نارینه په کورونا وایرس اخته شوي دي. چارواکي وایي دی ارقامو کې 22% نارینه او 28% ښځې شامل دي، او دې ته ورته د مړینې کچه هم د ښځو په پرتله نارینه وو کې زیاته ده. دیگه 72% مردها مصاب هستند تا فعلا امی ارقامی که داریم، و 28% هم خانوما مصاب هستند که مصاب ویروس کرونا شدند. په ورته مهال د عامې روغتیا وزارت وایي چې په احتمالي توګه هیواد کې د ټول نفوس شاوخوا 15% په کرونا ویروس اخته دی، او پر خلکو غږ کوي چې د دې ارقامو 15% راتلو پورې دي له اړتیا پرته له خپلو کورونو ونه وځي او روغتیایي سپارښتنې دې عملي کړي. یو څو میاشتې نور هم صبر وکړئ، انشاءالله اوس موږ تقریبا 15% د مثبت یا د پازیټیویټي ریټ لرو. که دا موږ 15% ته راکم کړو، بیا عادي زندگی ته بیرته شروع کولی شو. د عامې روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې په تیرو 24 ساعتونو کې په هیواد کې 648 نمونې معاینه شوي، چې له دې جملې 209 مثبتې دي، 109 کسان روغ شوي، او له دې ناروغۍ 40 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. په 648 معایناتو کې 209 موږ مثبت واقع لرو. متاسفانه 34 افغانان د کووید 19 له سبب 13 ساعتونو کې مړه شوي دي، او 209 کسان دا چې دي دا بیرته رغېدلي دي. په ورته مهال د چارواکو په خبره په افغانستان کې د کورونا ویروس له کبله د مړینې کچه د ګاونډیو هیوادونو په پرتله ډیره کمه ده. د عامې روغتیا وزارت وایي افغانستان کې د کورونا له کبله د مړینې کچه 2.6% ده. د اسلامي هیوادونو د همکارۍ سازمان په افغانستان کې د تاوتریخوالي د دوام له امله اندېښنه ښیي او د سولې هڅو پر چټکتیا ټینګار لري. د دغه سازمان له ادرسه خپره شوې خبر پاڼه کې له ټولو لورې غوښتنه شوې چې د تلپاتې سولې لپاره لاس په کار شي او د داسې سولې لپاره هلې ځلې وکړي چې له ډېر وخت راهیسې افغانان په تمه دي. د 850 اسلامي هیوادونو د همکارۍ سازمان مشر وایي افغانستان کې د تاوتریخوالي وروستیو هغو پیښو اندېښمن کړي چې ماشومان هم پکې وژل شوي دي. اعلامیه زیاتوي چې د 2013 کال د جولای په 11 مکه مکرمه کې د علماو نړیوال کانفرانس او د 2019 کال د می 13 مکه مکرمه کې د دې سازمان سرمشریزي د پریکړو له مخې باید د افغان سولې لپاره د پریکړو عملي کېدو کې ناغېړي ونه شي. نوی حکومت کې د لویدیځ زون کادرونو ته لازم ونډه ورکړل شي. په ولسي جرګه کې د هرات، فراه، نیمروز، غور او بادغیس ولایتونو استازي د نوی حکومت په تشکیل کې د دې حوزې کادرونو ته د اړینې ونډې ورکړې غوښتنه کوي. د ولسي جرګې غړي او ځینې مدني فعالان د نظام ولسواکۍ پیاوړتیا برخه کې د لویدیځ زون ونډه برخلیک ټاکونکي خو په حکومتي اډانه کې بیا هیر شوي یادوي. دوی وایي که غوښتنه ونوریدل شي او عدالت تامین نشي، مرکز او ولایتونو کې به خپل اعتراضات جاری وساتي. د ملي شورا ودانۍ مخ ته د لویدیځ زون د مدني فعالانو تر 2 ورځنیو اعتراضیه پرله وروسته د هرات، فراه، نیمروز، غور او بادغیس ولایتونو استازو په ملتیا د خبري کانفرانس پر مهال په نوې حکومت کې لویدیځ زون ته د ونډې غوښتنه وکړه. به اندازه وسعت جغرافیایی حوزه غرب، به اندازه نفوس حوزه غرب و به اندازه حق حوزه غرب در نظام سیاسی افغانستان
و در حکومت جدید مردم اوده غرب افغانستان در نظر بگیره. سایر بخش‌ها از کادرهای مسلکی متحد و توانمند این حوزه برای بقای نظام و حکومتداری خوب استفاده عظیمی و مؤثر نمایند. د لویدیز زون وکیلان ټینګار کوي چې په ټولو میری پروسو کې ګډون سره د نظام او ولسواکۍ پیاوړتیا په برخه کې رغنده نقش ادا کړی، خو د حکومت په تشکیلاتو کې بیا له پامه غورځول شوي دي. از حقوق مسلم این مرزبوم چشم پوشی نمیدهند و سند کادرهای ورزیده و جوانان تحصیل کرده ایمان در کابینه دولت به خصوص ولایت بادغیس نادیده گرفته شده است. که موج پا دولتی تشکیلات که او گروه 15% هم سهم نست از موج دوزیه، نو بناهن موج پا رئیس جمهور بندی جغ که دلویدی زون مدنی فعالان و مخور غختنه کوي چې په نظام کې دی د هریدو پر ځای د دوی د کادرونو له ظرفیتونو څخه اغیزمنه استفاده وشي، او پرته له دې به د مرکز په شمول په یادو ولایتونو کې د دوی اعتراضونه ادامه پیدا کړي. د لویدیځې حوزې 15 ولایتونو دا راټول شوي وکیلان او مدني فعالان په نظام کې د پراخ سیاسي مشارکت ترڅنګ په ټولو برخو کې د دوی د کادرونو جذب او اجتماعي عدالت تامینېدو غوښتنې ته د مثبت ځواب ویلو غوښتونکي دي. بیا هم سلیمه شوی د امریکا جنگی بیړۍ د چین د سویلي سمندر سوله او ثبات له خطر سره مخامخ کوي. د چین د بهرنیو چارو وزارت ویاند ژوالی جیان وایي واشنګټن دغو اوبو ته د جنگی بیړیو په وراستولو سره په لوی لاس زور آزمایي کوي او دا کار خطرناکې پایلې لري. هغه زیاته کړې چې نړیواله ټولنه په ځانګړې توګه د سیمې هیوادونه له دې خطره خبر دي. امریکا روانه اونۍ یو ځل بیا په داسې حال کې چې د چین سویلي سمندر ته په اټومي ځواک او جنګي الوتکو دوه سمبالې بیړۍ واستولې چې د چین سمندري ځواکونه هم د مخکینی پلان له مخې په دغو اوبو کې په تمریناتو بوخت وو. بیجنګ د سیمې له یو شمېر هیوادونو سره د سویلي سمندر د مالکیت پر سر لانجه لري. چین او هند دوی د سرحدي ځواکونو ترمنځ پر راتلونکي کې د احتمالي نښتو د مخنیوي لپاره هر څه ژر پر ګډه پوله د لانجو په کمیدو توافق کړی دی. د هند بهرنیو چارو وزارت په یوه اعلامیه کې ویلي چې د دواړو هیوادونو چارواکو په وروستیو خبرو کې هوکړه کړې چې دواړه خواوې به د کړکیچ د کمیدو تګلاره عملي او په بشپړه توګه له پرونکو اقداماتو ډډه کوي. سرچینه وایي د توافق د یکشنبې په ورځ د چین د بهرنیو چارو وزیر وانګي او د هند ملي امنیت سلاکار اجیت دوال ترمنځ په مفصلو ټلیفوني خبرو کې شوی دی. تیره میاشت کشمیر کې د هند او چین د سرحدي ځواکونو ترمنځ په یو خونړي تقابل کې شل هندي سرتیري مړه او لسګونه نور ټپیان شول. دې پیښې د هند او چین ترمنځ اړیکې په څو لسیزو کې تر ټولو خراب حالت ته ورسولې. او د ایران د پارلمان لسګونو غړو د ولسمشر حسن روحانی د استجواب لپاره امضاګانې راټولې کړې دي. رپورټونه وایي تر دې دمه د نوي پارلمان له ټولو 290 غړو څخه 120 تنو د روحانی د استجواب غوښتنه لاسلیک کړې ده. د ایران د پارلمان د محافظه کار استازي د حکومت له اقتصادي پالیسیو ناراضه دي او د روحانی له حکومت سره له دې کبله هم مخالف دي چې د امریکا له بندیزونو سره سره تر اوسه اټومي توافق ته ژمن پاتې شوی دی. دغه وکیلان چې اکثریت د سپای پاسداران پخوانی غړي او مذهبي مشر ته نږدې کسان ګڼل کیږي د نړۍ ځواکمنو هیوادونو سره اټومي توافق ستراتیژیکه تیروتنه ګڼي. د ایران تسنیم خبری آژانس په یو راپور کې دا احتمال هم نه دی رد کړی چې د روحانی د استجواب غوښتنه د هغه استیضا ته لار پرانیزي. درنو لیدونکو له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپل همکارانو په مننې زموږ د دې سات خبرونه په همدې ځای پای ته رسېدل. تر بیا مو په بخون کې راپسپارم.